دوی کې یو سړی او مورخین یې نوم لیکلی دی عامل، د هغه یو وراره د دې عامل لور یې غوښتله چې ماله دا خپله لور د تره دا لور دا په نکاح راکړه. هغه ورته انکار چې نه در کوم، دا د انسان خوښه ده چا له لور ورکوي او چا له نه ورکوي. هر انسان سره د خپل اولاد فکر وي، د بل سره فکر وي. بعضې وخت کې یو سړی خوښ وي، یو ځای خوښ وي، ماحول داسې وي چې هغه برابر نه وي، نو دې کې څه جنجال نه دی پکار. خو بهر کیف هغه الک جنجالي و، هغه تره ته په زړه کې واچوله چې ما له خو دې تره دا لور را نکړه، هر وخت چې بهوي نو زه به دې نه پرېږدم، دې به وجنه. وخت پکې تیر شو تیر شو، سازش او سکیم یې ورته جوړ کړه. دا ترې چې ته ځنګل ته تللی و دې ورپسې لاړه او په هغه ځنګل کې یې مړ کړه، رواري لګي شو ترې مړ کړه. په داسې طریقه باندې مړ کړه چې رسوب ته خبر نه شو، پته ونه لګېدله، او بیا ترې مړ کړه. او چورلټ بیا چونکې دی ترو، نو بیا منډې والدې ما ترې چا وژلې، د دې بدل باله پرېدم نه. کله په یو دعوه کله په بله دعوه خبره دې ته ورسېدله چې شکونه پکې زیات شو. او دوی خو دولس قوم، ما تاسو ته مخکې ویلو چې دولس قوم دي، دولسې چینې دي. نو یو قوم په یو دعوه کوي، یو بل قوم په بل دعوه کوي. دې ته خطره ورسېدله چې ممکن ده د قومونو په منځ کې جنگ جوړ شي، او د موسی علیه السلام امت دا په لوی اختلاف کې پرېوځي، ځکه دا ټول یو ځای په وادي تیه کې اوسېدل. هغه صحرا کم چې صحرا د بحر قلزم نه دوی پورې وتل، او د هغې یو طرف شام سره لګېدلې دی، بیت المقدس علاقې سره، او وادي سینا چې کوم کوهي تور دی بل طرف هغې سره لګېدلې دی. لویه دشته ده، لوی بیابان دی. دا هغه وخت دی چې موسی علیه السلام او هارون علیه السلام د خپل امت سره په دې دشت و بیابان کې دېره دي. من او سلوا ولراردي، ما درته مخکې جمعه کې ویلي، او سورې پرې وریس کوي، جامې یې نه زړېږي. الله پرې احسان کړی، نه بیا جامې خیرنېدلې او نه بیا جامې زړېدلې. هېڅ قسمه دا مسله پکې نه وه، نه جامې خیرنېږي او نه جامې زړېږي. او ښکلې مزېدار آب و هوا ده، خشته اوبه وله خدای د معجزې د موسی علیه السلام پیدا کړي دي. د کاڼې نه دولس چینې روانې دي چې هر قوم ته خپله خپله چینه بهېږي. هلته یو خباست لا بلمو من او سلوا دا سیسی به ول راتلې، دا ملزان ملزان خو نه دي زموږ علما ملزان، لیکن انډیا والا. خو ما تاسو ته ویلو چې دا سیسی به غوښې خوږې او د ملز نه غټې کمترې برابرې تقریبا کورکړې عمرې. نو پیغمبر موسی علیه السلام ورته ویي چې دا ګورې ذخیره کوئ ما، څه کوئ په زړه غوښه چې تاسو یې ځان له ذخیره کوئ، تازه دله راځي که نه. نو دا سپیرو ما خو ویلو چې دې خباستون او سپیروتوب مې راته ویلې، دوی به هغه غوښې ځان سره سبا او بله ورځ دپاره ذخیره کول، هسې ته خلاص یې نه شي او بند یې نه شي. حضرت نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي، حدیث کې راځي، وی که بني اسرائیلو دغه غوښه نه ذخیره کولې، غوښه به نه څښا کېدله. خو دوی ذخیراندوزي شروع کړه، نو الله تعالی په غوښه د څښاوالي نظام راوسته. اوس چې غوښه دې چېرته په یخ ځای کې ښودي، خو بېله خبره ده، خو که په یخ ځای کې دې کېنه ښودله، نو غوښه څښا کېږي. دا د انسان دپاره یو بهترینه غذا ده او بهترین خوراک دی، نو الله به دا محفوظ ساته. خو بني اسرائیلو غوښه خزانه کړه، ذخیراندوزي یې د غوښې وکړه، نو الله ورته په بیماري راولګوله. نو ګوره څومره تاوان یې ځان ته ورسو او نورو خلکو ته هم تاوان ونه رسو. یو بل حدیث هم ورسره دی، وایي که حضرت حوا علیه السلام نه وې، نو بیا به ښځې د خاوند سره هم ټګی نه ګول. په انسان کې د مور او پلار اثرات وي، نو هغې خو ټګي نه ده کړې حضرت حوا علیه السلام، خو شیطان وسوسه ورکوله او هغه ورته قسمونه وخوړل. او په جنت کې خو هغوی چې ته د دروغې قسم اورېدلې، نو چې په دروغه به ملا څوک قسم خوري، نو ګومان یې پرې وکړ. نو آدم علیه السلام ته یې ویي چې دې بوټي له به ګوتې یوسو، دا د همیشوالي بوټي دي، همیشه به وي. د خدای هغه خبره ته هېره شوه دې قسمونو سره. خو بیا هم د آدم علیه السلام د بوټي د ګوتو ورړو ذریعه حضرت حوا علیه السلام ولګېده.
یو ایک حوا نوے نو خد بخاون سر خیانت نوے گڑے او کچر تے بن اسرائیل نوے او دا غوخے نوے خزانہ کرے خندی کرے نو غوخ بنسخا کے دلا دے بل خباستو بہر کے قومون دی انو دا دی قومون یو بل سر اوادی تیہ دی ٹوٹ پا یو زی دیر دی پا یو میدان کی پرات دی یو بل سر یو زی پرات دی خیمو کی پرات دی میدان کی پرات دی نو جگڑا جوڑا شو چاوی دا سلی تا وجل دی اگوی ندال آغی قوم سلی وجل دی ممکن وچی دا دوال و قومونو پا منس کی پکری لو اختلاف را غلی بی قرآن شریف کہ اللہ ویس قتلتم نفسا دغا دخ مدینی یہودیانو توی استاس و مشرانو یو نفس ملکی یو سلی ملکا پخ پلے سلی ملکا فدارعتم فیہا و بیان پکی یو بسر اختلاف چونکا ملن پخ پلکا و بیان پا بلورالو اگو جلی دی و دو جلی دی و دو جلی دی لیکن پر خودہ میں چتا اللہ و اللہ مخرج ما کنتم تکتمون تاسو چھ کمشی پٹا و اللہ و مخ کارکا لکی دار آلل لکی خوا اللہ خبر ہے چی حضرت موسیٰ علیہ السلام در آلل سیب زمونگا سلی مرد مونگا قاتل اللہ پیدا کا زید علیہ سنگ پیدا کا ویتا اللہ تسوالو کہ جمونتا قاتلو کہ مسئلہ ختم شی او کہ اللہ مونگا دا قاتلو نخو نو دا خلوی فتنہ و فساد دو قوم جنگی گی دری قوم جنگی گی او دا امت تول تباہ کی گی حضرت موسیٰ علیہ السلام اللہ تدرخواشو کن چی اللہ دا دی قاتل دا خکار کولو یو بندی بسو کن نو اللہ وی دی رخدا نو دوی تے حکمو کن چی تاسو یو غوالا لکے اس قال موسیٰ لقومه ان اللہ یأمرکم ان تذبحو بقرتا یو غوالا لکے دا دا اللہ حکم دے دا زانے انہوں ان اللہ یأمرکم اللہ دا تا اڈر کئی اڈر دے حکم دے ان تذبحو بقرتا غوالا لکے دوی پا کرال دا مشران یہ سیبا دا سکے ملند ٹوکے کے اتتخذنا حضوا من پوری ملند کے ٹوکے کے دا غواو دا ملی سے تعلق دے چی غوالا لکم خوچ ملی جم دے کا قاتل لا تو خواہ پیو طریقہ مقاتل نوز دا غواو دا قاتل دا خول و سفید دا او دا دی سنسبت تی جیتا منتوے چی غوالا لکا او گوریات ساتے یہ خطول مر پا فرعون قوم سر یوزے تیر کرو پا مصر کے دا اغا مشرکانو سر یوزے جن تیر کرو نو دا اغی رسمون رواجون پا کرانا نو تیو نو اغی با دا غوی عبادت کو او دا غوات بے دا سی عبادت کو چی غوا بے ریر لوی مقرب اگانا لا لکا اسم اندوان دا غوا تا پڑی خنظر باندی گوری تاو تا پتا دا پا انڈیا کی دا قربانو پروزو کے دا مسلمانان دا اندوان سمر جگڑی کی گی دا ان پا دکتا کی گی چی مسلمانان قربانے کئی غوا گانے لالی او اغیوی چی غوا خو زمونگا یو مقرب شیرے غوا تا خوا اغیوی سجدی کئی اندوانو اسم دا قید او دا قانون دے پا دی وطن کی پاتی شویلی ادی مشرانو نا تپوسو کے ماخ بلا تپوس کرے دا مشرانو دا قدر تویم اگی کی سار پاسی دا غوا سوٹ راوائی نو آگا پا کوی باندے مگی دا غوا دا سوٹ دون احترام بے دلتا چکم اندوان پاتی شویلی اسوٹ بے واقشتا او آگا بے دا کوی نتاولو پا کوی پوری بے آگا دا غوا سوٹ مگلا او پا دیوال دا پاسا بے اچت زیکی مگلا مجاج تا چی دا غوا دا سوٹی نا دے غوی غوشوی جوڑ کی یا سپیا کرے تے جوڑ کی او یادی چتا خرسا کی او یادی گندہ دیتا غور دے دا غوا دون اغوی احترام کئی دا غوا تا دا دیر قدر پا نظر گوری او دا اللہ پا کے حکمت دا دی چی دا غوا در باندے لالوم ولی زکا بن اسرائیل و سرم جن تیر کرے دے اغوی غوا تا دا عزت و قدر پا نظر خدای واتا وی غوا تا نو زتاسو اغی سرم جن تیر کرے دے اغا رسم در کی پلی رگونو کی پروت تے چی دا غوا لالکے چی دا رسم ختم شی کم قوم چی چا سر یوزے جن تیر کی اغا رسمون پا کرا دی زمون دے قوم دے مشرانو دلتے اندوانو سے دل دے اندوانو اگر رسمون پا مون پا دے خلقو کے مراغلی اندوانو بس کول اگر رسمون ہے دا تخیم اندوانو بدا کول ما پخپلا اوری دلی دے مشرانو نمی اوری دلی چھے ملی باوشو او کل بے لمباو دا تختے الوا بے پخول دا دے اندوانو رسم دے او زمون خلقم چھے ملی شو لمبای دا تختے الوا پخول چرتا نبی علیہ السلام حکم ندی کرے کہ تاسو ملی لمباوینو دے خواد پا تختا چی دیوا چی بے الوا پخکے چتا صحابہ کرامو دا حکم ندی کرے شیر تاسو ملی او زیکی لمبیگی الوا پخکے او نا صحابو دا کار کرے نا تابعینو دا کار کرے دے نا تبا تابعینو کرے نا سلف و صالحینو چام دا کار ندی کرے
خیرات کول شي هر وخت کې کول شي د خیرات د پاره نه د زیسه خصوصیت شته او نه د مکان څخه خصوصیت شته هر وخت کې خیراتونه کول شي او د تختیر الواجب د تطخولا دا د اندوان رسم اپ منکر ادن نشوي را نه نو ته په خلکو کې یا تختی ته وای اغوی شمع او دیو بلول چې کم دی به مړ لمبول او سم باز خلکو کې دا رسم او رواج شته دخت الک وی مړ شو او دې تختی هغه کوټه کې ویرانا کې شمع پکې بل کې دیو بجلی پکې بل الک دا ولې وی دا روح دل ترازی نو چې تیاری تیاری نه ورانې وتا په دې دومره لوی لار کې د مقدوی مقبره نه راځي نو خیر دې کا تیار ده خو جدل ترازی دا چا ویلې چې روح دل ترازی روح نه راځي دا غلط خبری دی روح یا پس جن کے پروت تے کہ مردار دی کہ مردار دی نو روح پس جن کے پروت تے او کہ مردار دی نو ایک بخت دی نو روح پا جنت کے پروت تے روح پا علیین کے پروت تے او خدای والی دی کہ دا دنیا دا کلون نو نلال علیین تا و جنت تا او بیا تو رنگو تا را دی او پاگل دی زر یو جنت تا لال شم او زر یو خشت باغ تا لال شم او زر بیا وی مچنا زر تو رنگو تا زم او جو دنیا ته د مغه تورې کوټې ته زم چې کوم ځای لم بولې شوې خدای والې او چې پس جن کې پروت او فرشتو نیولې دي او وخکی ولا شلې او دا سر ولا ټکې نو هغه دې ته پرې دي چې د لار شه د کور لګه د خدای تماشا به مو کې دا چې د خلکو رسمونه رواجونه دي دا رواجونه دي د خلکو رونو باره دي رواجونه رسمونه له اسې دې بار نشته نو دا بعضې رواجونه د هندوانو دلته وو اگر رسمونه دی خلق و دی اندوانو سر یوزه جن تیرو نو اگر رسمونه پکی را دن نشوی دی دقا رنگی بنی اسرائیلو که دا رسم وردن نو که دا غوا بیره احترام کو قدر بی کو دکا فرعونیانو دا چل کو نو اللہ پکی دا حکمتو چو در اگر دا غوا لالو اسم خدای دا مل جم دی کولی چو ولی عیسی علیہ السلام چی با چوف ناری که و ملی تبیوی قم بی اذن اللہ نو فورا با مل جم دی چو قرآن شریف که اللہ تعالی فرمائی يبرئ الأبرص والأكمه ويحيي الموتى بإذن الله چوب بين عليك لبرگی بم جوړ شو چوب بين عليك لون بم جوړ شو لون بم جوړ شو موږ څه خبر وګنیدا بشیر یاد ما مولا بوتل چې چوب پیو کا خو خیر هغه زمانہ کې دی نو دې زمانہ کې څه غنشته نو چې چوب پیو کا لون بم جوړ شو برگی بم جوړ شو مړی ته به قوم بإذن الله دا الله په توفیق نو په اباسه نو دا خو اللہ کول شوا خو دا غوا علالولو که حکمت تا دی یو سو حکمتون مفسرین نورم نقل کری دی یو پکی دا دی چه پریگه دا چه دا غوا لالشی جدا تعظیم دا خلکو دا غوا دلنو دی خجنا نوی تاسو غوا لالکه غیوی خوا اتت منکو توقی که دا غوا او دا مڑی سنسبت او دا جمدی که دو او دا قاتل دا پیدا که دو او غوا خوری معذت شی دی دست که حضرت موسی علیہ السلام ورته غصه شو ظالمان زده تویم ان الله یأمرکم دا خدای حکم دی او تاسو وای ټوکی را پورې کې قال اعوذ بالله ان اکون من الجاهلین زده جاهلانو دا ټوکی جاهلان کوي ټوکی تقال مسخره او ملنډې جاهلان کوي او زما د جاهلانو د صحبت او مجلس نام امان دی خدای مې د هغې د مجلس نام ساتي نتاز علماء توائی تلو ٹوکے و مسخرے کے دو خدا دا خدای نا سوال کم چی خدا جاہلانو نمی ساتے ایر وقت دا خدای نا درخواست کم نو دا چی دا جاہلانو مرگر کیا می نا دا خواقا غیس نمی ناس تا نا دا خواقا نو زبا دا جہالت خبری کم چی سوک دا جہالت خبری کے اگر تا خو جاہل وی اللہ نا پنانی سم خدای می ندا سے نکی اللہ می ندا سے نکی بس پیشو ظالمانو دا خدا اللہ حکم دے او دا دون معجزے اولی دلے بیا پک شک و شبہ کوے وی خیو چل دی جی ٹھیک شو غوا بالا لکم فمن تقوا خایا قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي اللہ نہ سوالک لقد اللہ حکم تو چے اللہ وچ غوا لا لکے دا بسنگ گوئی دا سوال لقد اللہ حضرت موسی علیہ السلام دے رخدا قال انه يقول اللہ تعالی فرمائی موسی علیہ السلام توئی انها بقره لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك فافعلوا ما تؤمرون ودا غوا داسه د چنه بوډه دا نه زوال نه بچې دا او نه بوډه دا درمیانه غوا بس یو درمیانه غوا او نسه الله لکه الله حکم کوي الله لکه چې اوس پک پتاو لګي سړی راجم دی کیږي او کنه راجم دی کیږي
نو دوی خوڑا که دو غلا گانه وی یو غلا پڑا که داو چه خدا غوال آلا نشی غوال آلا گوچه کم زیورت لی پا فرعونیانو که اسیده لی او دویم دا که دا سوک مطالبه دا قاتل کی قاتلم دوی که دی دا خوب اس من پل سلی بخ کارشی داوام پا یو قوم اقلب بل قوم مقلب مختلف و قومونو داوی کن من که شی غلا خوب دوی که دا نو اس خبر دا خوری ناو تیو گنی غلا پا دوی که وی او اللہ مرا تنگول چیز پتر تاو لگے گی پا یو قوم دعوی کوئے پا بل کوئے پا اسم باز خلق داسی بھی قتل یو کیو دعوی پا نورو خلقو کئی نو تاسو پا خلقو دعوی کوئے نغلک اغلا و چی غلاخو پا ممکی دا او دوی مدا چی غواب سنگالا لو نو بانی جوڑو لی نو بیاولا را لی موسیٰ علیہ السلام تا فی ادعو دا اللہ نسوالو کا دا پروردگارنا ما لونو ها چی دا غوارنگ را تاو خی چی رنگ بے سنگی نو موسیٰ علیہ السلام و طبیاد اللہ نا حکم کئی قال انہو یقول انہا بقرت سفراء سفراء فاقع لونها تسر الناظرین دا دا سی غوا دا چی تکا زیالا دا دا زیالا غوا بوس را پیدا کی پتا برا تولی تو را پیدا کی گی سپین پیدا کی گی برا گیم پیدا کی گی خلام پیدا کی گی او دا زیالا بوس سنگ پیدا کی گی او دا سی زیالا نا فاقع لونها شوخ زیالا پیکا زیالا من شوخ زیالا شوخ چی پورا زیالا یو پیکا زیالا بیخنی نکه دا بادامی کلر شو مثلا او یو شوخ زیالا شوخ زیالا با او داس شوخ زیالا با منی چی اگر رنگ خلکو تا بدیخ کاری تا سر رو نازویرین چی سلی و تا گوری نو سلی با تا خوش آلی او خوری را خشتا گواده یه را دا چی زماوی یه را دیر مزیدار گواده یه را چی دا خو ما سروی نو زیالا شوخ رنگ خو شوخ مقا بدنو ما رنگ نا که دا ارچ از رو تا پریوزی نو دی بیا کردی دل لا کردی دل نو دریم بانے جوڑا کلا نو بیا را لے یہ سیبا اللہ نا دی سوالو کا ادعو لنا ربک یبین لنا ماہی ان البقر تشابہ علینا و انا انشاءاللہ لمحتدون وی سیب دا شیرہ باندے گڑ وڑ شو ممتا پورا لک بیانو کا جدا بسنگا گوائی او ایک خودی تا منظور ای نو دا غوابا پیدا کی گی دا کار بکاو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حضور پاک خدا قرآن شریف شرح کرے حضور پاک مبارک فرمائے وی که دوی تلوم بید غوا حکمو چو چی غوا لالکے وی که ارغ ویرانی ولی و علالولی نرو دی کار پکے دے ارغ ویرانی ولی خوزان مانے پخ پل خبر سخت تکلا او پدی دوی ما خبر رکے که انشاءاللہ نوی بیلے چی انشاءاللہ لمحتدون نو تر قیامت پوری بگر دے دلو غوا بینو پیدا کرے دین جو خبر معلومی شروع نو گرے محضی قشه ما وره مسائل پک ازدکه یو خبر خود دا معلوم شوا که دا پیغمبر پا خبره که با نکتا چینه نکوه چونو کرا با نکه بچه پیغمبر دا تا حکمو کوه خوا فورا نمل کوا یو عالم دا تا یو مسئله بیان کلا بس فورا نمل کوا چونو کرا با نکه یو عالم در توی علاکا لار نمل شده دوی دم رکیگی و دا لور دم رکیگی و دا خز دم رکیگی چونو کرا با نکه چرا ولی دا دم را ولی دا دم را ولی او دا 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 شی دا دمرا والی دے او دا شی دا دمرا والی دے دا قسی پسی بنکے لیکن پیغمبر چی خبر کی دا چا کئی دا اللہ کئی او اللہ لستان لوی پویا دا او دا پیغمبر پویا مستان زیادت دا او علمان چی در تک میں خبر کئی دا دا خود او دا رسول کی دا زانے در تنے کئی اوکا شک دی پی دونا و طویل شی چی ایرہ استاجی دا خبر دا خود دا رسول دا اوکا دا زانے در تنے ک دا دومره په یو طریقه دی تپوسو کا نو یو خو دې دا معلومه شوه چې د پیغمبر په خبرو کې او دارنګې د پیغمبر چې خبرې درته څوکوي عالمان هغې کې به چونو کې را نه کې ټس ټوس به پکې نه کې بس خبره به منې یو دا معلومه شوه دې کې به راته د نبی حضرت ابوهریره رضی الله عنه حدیث دی په بخاري شریف او په مسلم شریف په دواړو کې شته نبی علیه السلام مبارک یو ځل د حج خبره وکړه چې حج کوي یو صحابی دی حضرت اقرع ابن حابس رضی اللہ عنہ اگر فورا پاسد بی افی کل عامن یا رسول اللہ ہر کال کی بحج کو کہ یو ذل بے کو نبی علیہ السلام خاموش شو لگا غصا ولا ورلا وہ خاموش شو نبی او فرمائل بی ولو قلت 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 نعم بی کدھا خلین امیدوتے بی چھ ہر کال بکوے لو جبت بی ابن ار کال دربان حج واجبو او طاقت بم نشو لرلی ولی تا تا پوزو کچھ ہر کال بحج کو نو اللہ بوئی دا دوی وسر جو دیر شوق دے
ډیره مینه ده سره نو ته پیغمبر خبره ده خدای خبرې وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحي يوحى پیغمبر چې کوم خبره کوي د ځان خپل خواهش نه کوي الله وتعالی ته وحي کوي نو فورا به د پیغمبر زړه ته دا وحي راغلی و چې ورته وایه چا وکړه ارکال کوي نو بیا به طاقت نشو لرلی بس و چې زه راته یو خبره وکړم عمل پرې کوې که مې درته ویلي چې بار بار کوې نو بار بار کوې که مې درته ویلي چې یو ځل کوې بس حج البیت راغلی دی او دا طالبان پرې پوهېږي سبب یې یو دی بیت الله د حج سبب دی او هغه په یو دی یو هغه دوه نه دي درې نه دي نو یو ځل فرض شو او د منځ هغې کې اقیم راغې معنا بار بار کوې او ان الصلات کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا هغې کې وقت راغلی دی او وقتونه د مانځه بار بار راځي نو بار بار پکې خبر خلاص شو نو چې ما درته ویلې وي چې اونو هر کال به د باندې بیا فرض و نو وي چې د کومې خبرې د تپوس ضرورت نی ولې بار بار تپوسونه کوې یو ځل نبی علیه السلام مبارک ناست و یو سړي تپوس وکړ جواب یې ورکړ داسې تپوسونه شروع شو چې هغه مناسب تپوسونه نی په عربۍ کې دې ته اغلوطات وایي دا منه ده ګوره نهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الاغلوطات نبي عليه السلام ده داسه تپوسونو نه منع کړی چې ته به سړی غلطه اے ده پښتو معنا مې درته وکړ بل په غلطه لکه اوس به سړی به تپوسو کی الکه داسه پیغمبر داسه خزه کما ده داسه خزه کما ده چې یو مور په یو پیغمبر وادي او خور په بل پیغمبر وادي او لور په بل پیغمبر وادي دا بس او دا په خپل په بل پیغمبر وادي دا په یو پیغمبر دا خورې په بل پیغمبر دا مورې په بل پیغمبر دا لورې په بل پیغمبر دا دا بسو کی دا سه خدا نو ما وته وې زده نه وته پوس کوم مې دا سه خدا بسو کی چې لورې په یو پیغمبري مورې په بل پیغمبر وادي خورې په بل پیغمبر وادي دا په بل پیغمبر وادي او نیه په بل پیغمبر وادي او دنیا نیه په بل پیغمبر وادي او دنیا خورې په بل پیغمبر وادي او نو سه په بل پیغمبر وادي وی جداد را تاسو وی نو مې تاسو وی دا د عقیدی خبره ده یو تپوس د عقیدی وینو کا هلکه وی د ابراهیم علیه السلام د مور سنوم دی ما وستا د نیکه د مور سنوم دی ای ما ته خو پته نه لګي نو ما تا ته د خپل نیکه د مور پته نه لګي چې د سره پدری مې پیړای کې تیر ده نو هغه څو نظر کاله مخکې تیر شوی ده څه خبره ما ته څه پته لګي بل ورځ به چې ابراهیم علیه السلام کم پټکې په سر کړو سو بدو او پلان سو نو او رنگی سنگ نو او په کومه کډه جوړو نو به تاسو سره بیا دا په ځول خدای ته په ځول سوالونه وو بل ورځ به بل تاسو کې نوح علیه السلام کم ځای قبر دی د لوط علیه السلام قبر کم ځای کې دی د ایوب علیه السلام قبر کم ځای کې دی دا تاسو نه به شروع کې کم تاسو چې عقیدې سره تعلق لري به شک او کم تپوس ته د عمل سره تعلق لري چې ته پرې مکلف یې د خدای نه چې دا به کوې او که دې ونه کړو ګناهګار کېږي هغې تپوس وکړه کم چې د حرامو حلالو سره تعلق لري تپوس یې وکړه کم چې د اخلاقیاتو سره تعلق لري تپوس یې وکړه کم چې د آداب و سنن و مستحبات و مکروهاتو سره تعلق لري تپوس یې وکړه ځکه ته په هغې مکلف یې کې به یا د بعضو نه به ځان ساتې او د دې خبرې څه فایده ده د دې اوس به دلته بیا وې چې یاره جي هغه غوا چې حلاله شوه چې هغه غوښې چا وخوړې اغه چا خپل اسرمن پچا خرڅ شو اغه سره چا خپل اوغه جبې چا خپل او مازغه چا خپل نو ځلته موجودم کې د تا ویم نو خپل تنو دا سوالونه چې دي د تا اغلوطات وي د دین نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه کړی دا موبایل والا اکثر دا کیسې کوي هغه په خپل مقصدی هغه په دا میسجونه یو بل تلګینو او دا هغه پرې چې دا موبایل زیات استعمالي ازم خلک هم دا تاسو نه کوي قطعا که چام نه داسې قسمه تپوس وکړو جواب به نه ورکوې وای دا سرور سوال هم ګناه ده او جواب هم ګناه ده په زول یو نه تپوس وخت ضایع کوې د دې په ځای دا تپوس وکړه مانځه کې څو فرض دي دا تپوس وکړه قومه فرض ده که واجب ده جلسه فرض ده که واجب ده جنازه به په کومه طریقه کو یاره سړی به خوشحاله چې دا تپوس یې وکړه نو حضور پاک مبارک یو ځل دغه سی وې تپوسونه وکړې نو چا پکې تپوسونه داسې شروع کړل چې هغه غیر مناسب یو صحابي پکې تپوس وکړ من ابي چې پلار مې څوک دی هغه صحابي ته به بعضې خلکو له غلط نسبت کو وی من ابي وی ابوک حذیفه وی ستا پلار چې دی هغه حذیفه دی
نو نبی علیہ السلام مبارک چی رنگ بدلے دو بدلے دو او یہ شعب ہے ننتا پوسے تا پوس کوئے مانا تا پوسو کے نو رنگی بدلے دو حضرت عمر چی دے نبی علیہ السلام مبارک رنگ تاو کتے فقط چی دا خو غصہ شو من خوبی چی گنی خوشحالی کی پتا پوسو نو اخو پی غصہ شو او رنگی بدل شو نو بخاری کی راجی پا برکا عمر علی رکبتے ہیں پا دی کنبو دا پاسا کے ناس كوندي لك التحيات شكل كيك لو كينا استو او فورا رضيت بالله ربا رضينا بالله ربا وبالاسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا الله اكبر من طول پدي راضي چ الله رب طول پدي راضي چ نبي عليه السلام مبارك زمون پیغمبر دي او طول پدي راضي چ اسلام زمون دين دي او نعوذ بالله من غضب الله وغضب رسوله ده خدو ده رسول ده غسينا امان غوالو کہ دے یوزلنا بار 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 دا خبر کئی نو دا حضور پاک غصہ سالا شوا گورا دا تپوسونا بیزای سلکا ویچ سک میں پلار دے خوچے مثلا حدیث کی راجی الولد للفراش وللعاہر الحجر چے سوک دا چا مور دا چا پا نکاہ کی دا پلار اوما گا دے نور ڈنڈے میں لٹاو تاسو تاوے دیکھے و بیا نور ڈنڈے نلٹاو تپوسونا بزیادی پا کنے کوے تاسو تاوے نو بنیادی خبر دا کہ داہی تپوسونا بنکے یا ایوہ الذین آمن لا تسألو عن اشیاء ان تبد لکم تسؤکم داہی تپوسونا با پیغمبر ننکے ادھر تخ جواب در کے بیا پی خپے داہی جواب در کی تیرا مرکان دیمات سی بیا بیا بسکے نو علماء وی دا یواج پیغمبر سر تعلق نہ لری علماء سرم در یہ تعلق کہ پیغمبر پر مسلک ہم درتا ناستے اگر اب ہم داہی تپوسنا کے چی کدا سے جواب در کی چی بیا پی تخپے نو بخلاصہ دادا چی اغلوتا دا سی تپوسونا چی عقیدے عمل سنت آداب و مستحب و مکروح سر تعلق نی چی تا باندے کم شے لازم دی یا پتا دا لازم دی جدان دے ساتا اگر بغیر زیادی تپوسونا بانے کے دا من دی منا نو پہ میسی جون کے چاہن دا تپوسونا کوا او پہ چاہ میسی جو لے گا ختم ہوا در اس دا بے ضرورت فضول خبری دی نو دین فضول سوالونا شورو کل بنی اسرائیل نو دین سمعلوم شوا یو بدا پیغمبر نفضل سوالونا نکوی یو خدا معلوم شو نو حضور پاکوی که ارغ ویرانی ولی ویلال کروی ادوی کار پی کرد و زانتے پخ پلا خبر اگر آن اکلا دو اما دیسا معلوم شو انشاءاللہ ہوئی که انشاءاللہ نووی دا دوا با دینو پیدا کری نو ار کار چه تکی و سر انشاءاللہ وائی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نیو دل چارا مسئلی تپوسو کرد باشا او دته جواب درکو هغه ته خو سبا یاد کو وای پیندل سره دی لیټ شو خلکم پریشان زم پریشان 15 دن پس دا آیت راغی ولا تقولن لشیء انی فاعل ذلك غدا الا ان یشاء الله وی هر کار چکه ان شاء الله وسره دا کار به سبا در تکم اکه دا خدای منظوری لکه دا کارونه خو الله در تکای زکه خبره خو در ته الله راچی نو ان شاء الله بوایا ان شاء الله دی اونې ودا وحم د تذکر لیک کړه نو دویم کې دا چې کم کارم کې په ان شاء الله الکه سبب زما دا کار کې حج بالکل بکو سو پته لګي مرشه خپې دې شلې شي اکارو نشي په ان شاء الله کوم با ان شاء الله سو ک الله ته خو خشي الله ته منظور شي نو ان شاء الله وسره وای نو دویم ټکی پکې دا ادب شي نو ورته سوای وی خدا سے غوا خو مونږه سیبا راتاو خایا ان شاء الله کوي نو قال انه يقول انها بقره دادا سي غوار لا ذلول تثير الحرس ولا تس لا ذلول تثير الارض ولا تسقي الحرس مسلمه لا شيه فيها دا سي غوار چې دا نه جوتی دا جوتی نه دا چې ارت پہ گردی او یا پہ سوکیه وے کئی او بار چې دی بارم پی نوڑی بارم پی ندی ورشے او لا شیعت فیہا لا شیعت دو مانی دی داغم پی نشتا تک کا زیادہ دا او لا شیعت عیبم پا کی نشتا بیمارم ندی پورا روگا دا ٹک ٹک نکی ٹوخی گی نا طبق مبق بنی والی ٹوخی گی بمنا اوہو شے اس پا دا تا پتا ہو لگی کہ دا غوث ترا پیدا کی دا سے غوا چی نزوان دا نبودے دا تکا زیالا دا مزیدار خشتا زیالا شوخا او دا دریم شر دا غیر نم سخت شو خطرناک شو کم بخت تو خیو غوارا ونی سے کرن دا دریم پکی دا غیر نم سخت شو چی دا با نپٹے ارکتا ہوئی
او نبا تسقل حرس او نبا زمک اشلی نبا پی کار شوی جوتی بنی کار با پینی شوی ری او لاشیت فیها داغ با پک نه ظاهر یو نو باطن نو هر اغوا چه زیاله بم پیدا که خو پخ پخو بیچه تیو تور داغی کن یو سپین خو با پکی وی شونده که خو بیداغی کن غوک که خو بیداغ نی کوتی بم پکی دی اغیس وی قالو الان جئت بالحق او دینا پا دریم خبر کولی نشی که دریم خبر که و تبوی چه خدوم را این چو چتی او دوم را پوٹا پلنی بیا با سر سکی بیا خوی بلکل نشی پیدا کولی او دوم را پلنی او غبول دوم را اگدی او شونده دوم را اگدی قصه و تگرانه ده بس پویشو سیب بس رشتیا خبر دیو رشتیا دا دانه جگری دویتا دا غیب و علم و یادویتا بسد اغاو نه دا جی بس چی دا من کم مقصد و اغیی سر دی برابر خبر حق دا واقعی سر مطابقت زمان چی کم مقصد و چی غوارا تا معلوم شنو بس تارا تا طول و صاحب ذکر کرل او انشاءاللہ چی پیدا کروی گرد دل پا غواب پس دا غواب اس کم دے پیدا کئی نو پا یو سلیو پا دا بنی اسرائیلو که دیر زیاد نیک سلیو آغا چی کلا ملکی دن یو ماشوم بچی تی پاتش او یو غوی و بچی غندی سخیو غریبانا نو دا غواب و تا غوارا بچی دا سخیر پوٹی نه او زنگل کے پری خودلا او چی زنگل کے کلا پری خودلا نو اعلانه او کو وی یا اللہ دا بچی ما تا تا سپارلا زما یو بچی دی او چی کلا آغا ظلمی شی اب دل ترازی اللہ دا بولا ورکی دا پتا سپارل امانت زدی برا دید دی پورتا لاکوتی او زلتلیو نو ال تکی ما تا چووی ملکه دا زنگلی غرونه و یو دی دارا ارچه خپل خپل غرونه و خپل خپل زنگل دی نو ما تا یقینو که یو سریوی وی منگ بازی ساروی پا دی که پریخی چی دا اوچ ساروی ها بچی نرا کزو بس اگه دی که سری پا خپل پا کلوی کی وی داسی ساروی پا کشتا چی اغال تا بچی اغا تا شویم دا و لنگ شویم دا و بچی هم شوی دی پا دی زنگلونو که چی کلا مو ضرورت سی ورپسی دار شو بیارا کس نو زنگل که دا بچی پریخو دا و پالی اس پارلا نو چی ملکی دا نو خودی توی وی که دا بچه ده کل بالغ شو نو دا زنگل تبیو لیگی نو ما اللہ سر یو امانت خوده ده ورا قیده خو عجیبه ده کر یقین محکم اللہ سرم یو امانت خوده ده نو دی با اللہ تاوازو که و دا سبا وی اید ابراهیم ربا اید یعقوب ربا اید ابراهیم ربا اید اسحاق علیه السلام ربا او اید یعقوب علیه السلام ربا نو ما پلار تا سر یو بچه ده غو امانت خوده ده مالی راکا اللہ بیور که نا غالق لار نو مقه سی آواز چی بالغ شو آواز یو کو نو غوا ولا رالا نزدې ولا رالا او د پړي نیو نیو د مری نیو نیو ولا کور ته را روان د دې مثال هم در کوم نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای هم د بنی اسرائیل یو قصه ذکر کړي بخاری کې شته بخاری شریف کې ده چې بنی اسرائیل کې یو سړی د بل سړی نه قرض وغوښته وته وی کله به راکي وته په پلان کې تاریخ به در کوم کم به راکي وی دلته به راکي بل تبیرا کیا وی گوا وی اللہ گوا کو وی زمانتی وی اللہ میں زمانتی دیر پاس ہو سکے تا پاکستان مسلمان نو خام اگر بن اسرائیل ہو پاکی خباستو نم دیر دیر قسم دیر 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 مسلمان خوچی دا مسلمان پیسہ دا خیٹ لان دیر پلا بس ویدا میں دا مور پی دیر گوا را کا وی گوا اللہ دے زمانتی را کا وی زمانتی میں مل اللہ دے خو پا پلان کے روز بے دی زی کی دل در قوم پا پلان کی تاریخ پا پلان کی ٹیپ وی دا در میکنے چی خدای دی گواہ کا و خدای دی زامن کنو پاتی پا کسی جو پیسے ورک اس چی پیسے ورک اتفاق تا گورا حضور پاک فرمائی پاک اور سیلاب را گیا بارانو چو سیلاب اچھے کم دیو تا خولے ہو ناغ دے کے اوبے بے گی اسا برا پا غرونو باران شوی دیو خوال را گلی دیو بلو بدی دا سالے لار یرا ورا زمان کچھتے اغا مرگری پا کشتے کرا پوری وزی او مال اخبر شیرا کی نیتا می پورا دا او یا کما کشتے او منتنو دبا اور پوری ازم پل حق بتے والا اغا سری سے سوچ کرے رے چھ ما خو اللہ گوا کرے رے او ما خو اللہ زمانت کی ور کرے رے نو دا خدای سر خیانت خو نشم کولے ما غی او لرگی راواغشتا او دا کشتے ستا چھ پیرا شی او نو دی ور تلیشی لرگی راواغشتا غی دن نسورے کم او اغا پیسے اقار از راواغشتا پا غا لرگی کی دن نور بد دیکھلے درگی پی ڈکو او دا پاسے اور پسے لرگی بل ور ٹکو چی سو چاہتا پتہ ہونے لگی گی او اگر لرگی رواغ دا دریاب غالے در آگے او دا دریاب پا دا غالے کی اوبوتا روشتا اللہ وی تم گوا کرے گو روز خان یقین دیتا ہو اللہ تم زمانت کے ور کرے ٹیم بھی پورا دی روز میں پورا دا او سالی نشتا او برا غلی دی نو خدا ما پا یہ دریاب ورو گردو لے اگر اخ پل حق دارتے ورو رسے
اوڑا کی وی کدا ورو نرسیدی او بو یوڑی نو نوری بور کو دا غق حق پدی نخلاصو نوری بور کم چی بیاو بکین ما زور ایما خو یرا بدایو چل کو ادریاب کی لرگی ورو گردو نو دی راغ غریب اس پدی غالا گردی چی کشتی راشی چی ورشم او یا کار آگا چی ما لخپل حق روڑی ما خامیشو اس خود نیو نکو دیکی گوری او لرگی دی غالی تر آگا لرگی رو چت که جدا خشاک کو بکور دیو سم کن خشاک پا یو سم کن نور خود نقرزدار مال را غیو نو بوچه شوی نو چی کور تلار و لرگی کور رو گرده خود دی مال دی راولا بیس خود خوال را غیو اصلی خو ما و ننی دکشته و چی دا پوری دوم نا را غی نو دا دا لرگی می راولا دا خشاکا چی خوال کین بیا بور شد تا برگی را واقعی خود چی لرگی دی تس ور که پیسی پکلان دی رو دی و مقا لرگی خود را رسول بخاری شریف که نبی علیہ السلام فرمائی صحیح حدیث تی او وصل کاغذم لیکلی پروت تی چی دا پیسی ما درو لے گلے اللہ می زامن کلی دی اللہ می گوا کلی دی او درو می لے گلے اللہ می در رسائی چی آغا سیبا کلرگی مات که پکی ٹولی پیسی را درو بود اللہ والا رو رسول بیا چی خوال ختم چو آغا سڑی را گی نوری پیسی را اوڑی نوری وی تا لخو ماسی و شیر آلی گلی و رسیدلی خوب بنی وی رسیدلی تا ختم وی خک نی دای نوری می در مجبورو نو چی پا اللہ دی اعتمادو که در تبیر را رسائی باہر کیف آغا غوی رو نی برا کور تیرا و روان اکلا مور تیو خولا غاغت را خشتت زیر رنگی ری ام اقا صفتون دی پکی چی بنی اسرائیل تا اللہ کم صفتون خولی دی موری دا بخرس کو بچی خرس کا کچی چا بانی خرس ہے تا پوست پا مانا کیا گوری چی سنگ لال او سلی و تاوی و فرشتا والا دا انسان پا شکل کرا و تاوی دا غا خرس ہے وی او پسو وی تی سر آکے وی دا خود عمر روپے در کم وی خدا ٹک تا خو مور سر سلا کم وی مور سر سلا مکاوا تا دینا زیادی در کم وی نا مور سر بسلا کم وی مکاوا دینا زیادی در کم یہ چی مور سر بسلا نی کڑے نو نا خرسو واپس لا اس دا سالے دمرا نیک تی دا مور تابیدار بے دا مور دا سی تابیدار دی چی سبے گٹل دری دایا کول بے یو زیب پدان لگو لے یو بے پا مور لگو لے یو بے خیرات کو لے دا دا مور دا دعا برکت تی اس مور و تا لپے لپے دا واگا نکی چی ساروزی بچی تا دعا کئی او چی ما خواب رازی نو دی خپل بچی تا دعا کئی دا مور پا دعا کی رونو دو فیدی دی گوارے یو فیدہ پکی دا دا چی عمر بلی خدای زیادت ای چی مور تا سو چاہتا دعا کئی او دوی ما فیدہ پکی صدا مال بلی زیادت ای دا مسئلہ یاد ساتا عمر او مال بلی دوار زیادت ای چی مور سرا خیگڑا کئی او دا مور خیال ساتے او چی صبح دا مور خیال نساتی عمر بیم کمی گی مال بیم کمی گی بلکہ بعضی علماء لکری چی صبح دا مور پلان نعاق شعاق وی او پشتو پوری با مال مخ کی وی او دی بور پسی وی غریب بھائی او پیڑو پوری با غص پیرا توب دا پولاد کی چلے گی دومر خطرناک خبر دا نو دا با دا مور خدمت دا نو چی مور تے مورے او سلی خودونا پیسی را کولی میں سلابا کم زیادت اکلی راتا میں سلابا کم نور زیادت اکلی بی بچی دا سی معلومی گی لکھا دا اقوا دیرو دیرو پیسو دا ورشا با بیا مندے تا بوزا او گوانی ما تا پوستا بغیر بنا خرسے خواہ ال تا بیاو تا خلق اغیر پا ڈبل پیسی والکو وی نمور نبا تا پوست کم دریر وزی بوتلو پیسی بزیاتے دلے وی مور نبا تا پوست کم اصاری و تاوی وی دا سی کائی زی فرشتے ما او دا اقوا خرسا نکے دا با پاقا چا خرسے کہ دا دی سرمند لدہ سروزر اونا ڈکے گی پاقا چا با خرسے د سرو زرونه به ډکی او غم یې مکه دا پیسې به ته ملاوي د سرو زرونه به دل ډکی تا د مور خدمت کړې دی مور د تلپې لپې دعاګانې کوي هغه بس خوشحاله شو بني اسرائیل ګرځېدل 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 غوی صحیح کړه یا لکه هغه ودروه خرسې او چې اخر ناوله نه خپله پورې وکتله هغه صفتونه پکې دي الله مو بخښه جمعات کې زمونږ کار روان دی او مهرباني وکړه تعاون پکې وکړه مونږ به راشه ټرینګ شروع کړې تاسو ته به کتلې شیٹرنگ شورو شوی دی او دیوالون هم سر تلسی دی دی سر پلانٹر پاتی دی نو دا اللہ غوا وی خرسے وی ہو پسو خرسے وی دا خوز خرسے او موسیٰ علیہ السلام تیو خروی بدا ٹک تا وی دا خوز خرسو خدا سرمن میرا لنسرو در اوڑا کوئے او کا دا دوم را پیسے وی نا نخرسو دی نکا نخرسو بس اگی مجبور دا دو قومون جگر پی جوڑے دلا خپل میں اس کے والا پیسے رات تن پی او هغه غوې ته په بیا واغښتا سرمنه دل د پیسو ډک کړو ولې ور دا د مور د خدمت اثر دی رونو غوړي نن سبا د مون خلک مور ته پس پک نظر ګوري
بس چواده که کنه او بیزو اکور ترا وستا بس ده بیزو ده پیش لنگ چه ووره ده بیا پا مور سکی بیا وی مور علا و خور بلا و خزا نعمت تخده تعالی مور علا و خور بلا وی خزا نعمت تخده تعالی بیا سو استا خزا نشته ده که قدر که که تعالیم چه ده بیزوته را لکنه خدا اشته کده و تا بیا نظر دیم و تا اوزگاری زکا پده تم اکیه چه چه تس بیزوته را لکنه باہر کے بشیر جان خاص خسڑے زمون روڑ دیدا خوش تبی وسلکم لیر خلق الحمدللہ نیکان صالحان دی چې خپل خز خپل حق خپل پورا کوي او د مور او د پلار خپل حق خپل پورا کوي شکر الحمدللہ دیکھ خیر او برکت دی اغل خو پیسې ورکې د مور د برکت نه او دی غوالا لکلا چې لال اکلا الله تعالی فرمای فقل ندربوه ببعضها د دې څنګه غو خراوالې دی مړي پورو جنگ چې غو خې د اغیر اواغشتو مړي پورو جنگ ولا نو مړي جم دیش که جم دیشو وی چا وجلی نو اچه کم مخامخ و تولار و روار وی دو وجلی تلی معلوم شو والله مخرج ما کنتم تکتمون اللہ راخ کار کوا او اللہ وی دا کار میں ولی وکا وی جتا سو دا یقین راشی چه گوری زمڑی جم دی کولی شم دا می دوگای جم دی کل یو پک دا حکمت چی مڑی جم دی کولی دا غواغ تقدس ام دلنا ختم شو او قاتلم پیدا شو او دوی له سزا ورکړه شو چې پیغمبر پورې ملنډې کوي او بار بار تپوسونه کوي پرې چې پیسې دېنه زیاتې لاړې شي او هلته هغه سړي د مور خدمت کاو نو هغه ته د هغې بدل هم میلاو شو او بل چې په الله دې کوم شي وسپاره نو الله به یې درکوي دا ډېرې خبرې د دې نه معلوم شي دا د بني اسرائیلو یو خباست یو دوه خباستونه یې نور هم شته خو وخت خلاص شو یو ټکی به ویم صرف یو حضرت موسی علیه السلام ډېر حیاناک دمر حیاناکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے حیاناکو او پردناکو ڈیر دیا نور خلق دمر حیاناک نی او ہر پیغمبر کے حیانا او حدیث کی راضی الحیاء نسب الایمان حیاء دا ایمان نی مدد گورے او بے حیاء سلی دا خود دشمن دے اذا لم تستحیے فاصنع ما شئتا وی چی حیا دا کینی چی سدی خوخی بیا کوا حیا ډیر لوی شیر جناب مور نبا حیا کے پلار نبا حیا کے مشر نبا حیا کے خذی نبا خاول خاول نبا اے دا پیغمبر علیہ السلام دا حیا یو خبر دا کرتو لگا یو بوٹی مناسب خونا دا خدر تیویل حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرمائی وی حضور پاک کے سمرہ حیا وا وی دم رہا یا پکی وا چی او پیغ لجینے چی وادشی وی نی دا غیر پکی زیادہ حیا وا کم جینے چی پیغ لنا وادشی وی نی دا پلونے کی بند دا دام وی چی پخ پلا بورقا کی پٹائی بار نی ہوتے دا غیر پکی زیادہ حیا وا او یو ٹکی با پکی بلا مویم بیدہ بیدی ما فی وی ما رأیتو منہو ولا رآ منی وی ما دا نبی علیہ السلام مخصوص اندام ندی لی دلے او رسول اللہ مبارک زمان مخصوص اندام ندی لی دلے دوم رہا یا و پا حضور پاک نو پیغمبر کی خو حیا وی دیر زیادا نو موسیٰ علیہ السلام چی بلنبل چی دا پٹ زکی بے لنبل او چی التا بے پٹم لنبل نو دان نبی سادر تا اکڑو چی ما سوکو نوی نو دی خبیسانو تا گورا دی پی الزامو لگو وی دار دا پا اندامونو کی بیماری دا ویزا کا پٹ لگو اے پیغمبر با دی الزام لگو شرم دل حیا پا کی نشتا خدای نم نیاری دا پا پیغمبر الزام لگو اس دا پا علماء پا نیکان و خلق الزامان نلگی سا دا غیر مثال دے قسم دے کدی زمانہ کے پیغمبران میں دی خلق و پاغی میں زامان نلگو دا گورت دا حقیقت پر چل نکتے پا کنن رو بس سالور گوتی دان در امراتاو کی اگی تنو گوری آیو بلتنی سے باہر کیف ہو سوئی ویدا دا دا پا مخصوص اندام کی بیماری دا ویدا دا کا منگ سر اوزین اللہ میدی خوبر بڑی او بس روزین اللہ میں او منگ نزد کا پردے کے یا خدا الکه دا دا خو دا چل دیو دا که دا عیب دیو دا سنگه چل دیو سحسرا دیو چه سونا موجزیه اولی دیو او سمرا سیدو دیو پر اخپل استر اولی دیو مارا تراغی بیان طول کلی نو اللہ وی ورگا دا عیب و رخدار کن نو یو دلی لمبل نو جامعه پیو کانی کیس نو دلی نو چه کل دا لمبل نو لب بخاری شریف کی حدیث لاز نو چه لاغی نفارخ شو او کل جامعه غستلی نو کان تاوی گی مندی وی او جامعه پی دا پاس لی مندی وی کان تاوی کی جامعی پی دا پاس پرتی دیو منڈی وی او دیو پسی اس پا غصہ کرا روان دی کونٹے و سرد سو بیا حجر سو بیا حجر سو بیا حجر جامعی را کا کانی
ادرے کا جامے دے رانا یا اوڑے اکانے نیغ لارو دا بن اسرائیل اپنے اوڑا لکے ادرے چی اگی و تو قتل اخو دا خود اندامون انہا چی دن نباتن بیر پاک دے بیر صفا غلطی نشتا او اگر فورا موسیٰ علیہ السلام جامے راواغی دن نے تو قلے او پکانی باندی پکونٹے غزارون شورو پر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی وی واللہ وی قسم اللہ چی ان بالحجر لندبن من ضرب موسیٰ دا موسیٰ علیہ السلام دا وحلون پکانی کی وہ اثرات پیدا شو کرخ پکانی کی پیدا شو حالانکہ پا کونٹے پا کرخی کی کارا نہ پیدا کی گی وہ کونٹے کونٹے ہوا دا اللہ دا طرف نہ ملو شوی دا اور دا موسیٰ علیہ السلام موجزہ شو اثرات پا کی پاغب کی پیدا شو نو دا الزام پا پیغمبر او حارون علیہ السلام پا زنگل کے مڑو وفات شو وی دا موسیٰ علیہ السلام موجزہ دی دا الزام پی لگ نو دا الزامات بے پی لگول او رب العالمین بداغی صفائی راوستری دا نا کردے دی دا یہودیانو او دا بنی اسرائیل دا غرنگی زمون نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم تے سمر تکلیفات رسولی دی نو یو خبر دا نا کردو بلن دا وہ ختم دے بے انشاءاللہ کوشش کم شاہین دا جو میں کدر تا بیار دعا کے اللہ تے زمون دا راضی شد خدای من دا پیغمبر او دا خدای دا خلاف نو ساتے اللہ دا دین دا دشمنوں نمو ساتے اللہ زمون کسوک مریضان دی روح صحتوں نے نصیب کے کسوک مردگان دی زمون دلتا کے تیرہ جمعہ خوزنوما سعوزرو او زمون دا محمد حسین جی سیب ربار وفات شیو حقیقت دعو کے چی رب العالمین مغفرت نصیب کی او اللہ تعالی دا آخرت لوی سفر دا خوشحالو کی او بیماری تیرہ کڑی دا غریب غریبے اللہ دا غیجر پا قبر کی نصیب کی نور صبر مردگان وفات اللہ دے طول مغفرت نصیب کی او واقع کیا طالبانو دیر خدمت کرے دیر خبونی آدمو خدای دیو بخی سمرا مریضان دے اللہ طول شفا ورکے قرضداران دا قرضون اخلاص کے چی چا تا پریشانے دا جمعہ مبارک روز دا خدای پریشانے تا لرے کے اولا پا خوشحالو باندے بدلے کے او دا جمعہ دے چت تم دو کے اللہ تی پخیر تکمیل تا ورسے کم مسلمانان چی پکی دا مال و دا بدن مدد کی او تعاون کی اللہ اغوی لداغی اجرون ورکے برکتون ورکے او زمون دا جمعات اللہ پا منزہ باندے او پا دین باندے او دا قرآن شریف پا درسون باندے آباد کے آخر وقت کم بخلی دا کریمہ نصف کی جلا الہی اللہ او گانے بجانے سندری چھوڑی دی وقت سلام با پی بلکل نا چھے دیوی کور کی پریشانی دا بے روزگار دا اللہ تعالیٰ دی پریشانی ختم روزگار دی مخدے والی جو سڑی کمپیوٹر ٹی وی کی چھے تصویروں نا پکی گوری نا دا اس سڑی پسی مند مکوا تصویروں دا قتل گناہ دا کلیمہ دا کفر ہو یا شرکو کی منزونہ و نیک عمال برباد شو تباہ شو کرد جو سڑی پک پل محلہ کی جماعت کی جمعے کی گی او بل خوازی نو کہ یو سڑی پدین یت بل جماعت تدی چھے ال تبر دین سے خبر وار لکہ دا دین خبر دا دین مسائل اور دل فرض کفائی دی بلکہ بعض فرض دی نو کہ دا دین دا خبر پدین یت دی چھے را دی اخپل جماعت کی مند نکم بلکہ وکم خدا خو خبر آنے دا او کہ پدین یت یو سڑی دا اخپل جماعت نبل جماعت تدی چھے غیر کہ درست دی دا دین خبر باورم او لگمات با فیدہ ورسی دا خودیر لوی اجر لری وڈیر لوی سواب لری